مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم په دې له شیخه واخله درنوریدونکو نن مو خبر او نظر ځانګړی کړی دی د سړکونو مسلې ته چې په هیواد کې له 2002 کال راهیسې بیا تر اوسه د امریکا متحده ایالاتو په افغانستان کې د سړک جوړونې په برخه کې 8.2 میلیارد ډالر لګولې دي خو سیګار وایي چې د دغو شمیرو په خبرولو سره وایي چې په افغانستان کې د سړکونو کیفیت خورا ټیټ دی دلتا اقتصادي شنن کې اړولې سي جرګي غړي بیا وایي چې د خراب وضعیت په تړاو د سیګار لخوا د حکومت راپور چې خپور شوی دی د پاره وایي چې امریکا قصدن دغه ډول سړکونه موږ ته په میراث پرېښودل دا د سړکونو د ټیټ کیفیت یو لوی لامل په خپل امریکا ده چې دوی قراردادونه په څووم لاس باندې خرڅ کړي او سړکونه یې په ډېر ټیټ کیفیت باندې جوړ کړي دي نن موږ پر همدې مسلې بحث لرو چې اصلي علتونه څه دي او که ستاسو په یاد هم اوسي پخواني ولسمشر وویل چې د لویو پروژو په برخه کې یوازې او یوازې امریکا او نړۍ له ما سره د سړکونو د جوړولو برخه ومنله هغه ځکه چې په دې سړکونو باندې دوی هم تګ راتګ کوه او د دوی امکاناتو ته اسانتیا برابرېدله نو آیا افغانستان کې دغه سړکونه رښتیا هم د افغانانو لپاره څکه بنسټیز کار کیدای شي او که نن چې بیا داسې راپورونه خپره کیږي چې بې کیفیته دي دا مسؤلیت د چا ده له ما سره په بس کې میلمه ده د ټولګټو وزارت پخوانی د مسلکي او تخنیکی چارو موین ښاغلی نورګل منګل په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړي ډاکټر صاحب سړی مو شئ ښه راغلاست تشکر زه هم په خپل لپاره سره تاسو او تخنیکي همکارانو ته او درونه لیدونکو ته خپل سلامونه او احترام بیا هم ستړي مشه دقیقا تاسو ته به داسې شمیرې معلومې اوسي دوی له 4.2 میلیارد ډالر د سړکونو په برخو کې لګېدلي دي واقعا هم همدومره څه لګېدلي په افغانستان کې دا خو ډېر یو داسې جامع سوال ده مګر راپس دې ته چې واقعا د افغانستان د سړکونو په جوړولو کې د بین المللي دونرانو لخوا نه ډېرې زیاتې سرمایه ګذاري سوې ده یعنې تقریبا په میلیاردونو ډالر ته رسېږي او دا دقیقه شمېره سي دا به اتې ده به لس سي ده به دولس سي یعنې داسې فکر هم کېدی شي چې ګویا له دې څخه د نورې ډېرې پیسې هم مصرف شوې اوسي اوس اصلي مسله دا ده چې رښتیا هم موږ چې کله 2001 کال کې نړیواله ټولنه یو ځل بیا یې پام افغانستان ته راواړوه دقیقا زموږ ضرورت او زموږ اړتیا یوازې او یوازې په همدغه برخه کې وه چې باید احساس شوې وه او ګویا نړیوالو په دې برخه کې سرمایه ګذاري کړې وه جالبه مسله دا ده چې کله په دغسې اساسو برخو کې سرمایه ګذاري کېږي هغه هم د بیا نن د ټیټ کیفیت مسله رایادېږي اصلي علتونه یې تاسو په څه کې ګورئ ولې د څه لپاره څکه دغه مسایل متاسفانه سې بعضې وخت مجبور مکلف سې حقایق ووایو ولو که دا حقایق دردناکه مي د هر چا دپاره اما چون زموږ وطن ده موږ ملي وظیفه داسې باید واقعیت وویل سي هغه دا ده چې 2002 کال د وخت بازسازي په افغانستان کې خصوصا په زیربناو کې شروع شوه دا تقریبا په دو استقامتو باندې دا کار شروع شو یو استقامت چې خپله د دولت لخوا نه یعنی د وزارت پایداری لخوا نه او د وزارت انکشاف دیحات لخوا نه دا سرکونه شروع شول او قراردادونه ترتیبېدل دونران خارجیانو ولې رهبري او ستراتیژي د خپل د وزارتخانه لخوا نه ترتیبېده او دوی دا سرکونه جوړول بل قسمت سرکونه سی مستقیما د پیارچانو لخوا جوړېدل چې په هر ولایت کې د کوم مملکت پیارچي سوري جا په جاسه و هغه بودیجه هم له هغو لخوا نه ورکول کېده نقشه هم د هغو لخوا نه ترتیبېده قراردادیان هم د هغو لخوا نه شناسي کېدل یعنی قرارداد د هغو ته ورکول کېده د تدارکاتو مسله ټول دوی ته یې کول مخته یې بول وخت چې قراردادیان د سرکونه ورکول کېدل حتی وزارت فایده ما په دې باندې هېڅ خبر هم نه وه چې کوم قسمت کې پیارټي کوم سرک جوړوي په کوم کیفیت یې جوړوي او په څه اوصافه باندې جوړوي یعنی کله بیا د څار مسله بیا پاتې شوه څار ترې نه شوه کولی څار چا نه سوی کولی بیا وروسته په یو وخت کې یو جلسه وه چې په یو وخت کې سم په وزارت کې وم او په هغه جلسه کې د ما په یاد دی چې خپله موجوده رئیس حبیب جمهور هم په هغه جلسه کې اشتراک درلود ما د ټولو پیارچانو موضوعګانې وسې په ټولو پیارچان د هر مملکت په هر ولایت کې سوده راغلي وه یو جلسه وه په دې جلسه کې ما ویلی چې موږ د پیارچانو سره څو مشکل لرو
اول مشکل داده چې هغه سرکونه چې دوی جوړ کړي دي زموږ سره هیڅ احصایه نسته، یعنی اسناد تخنیکی نسته چې څه رقم دا سرک ډیزاین سوی ده، څه رقم جوړ سوی ده او کوم خصوصیات په دې کې دي. ولې که دغه اسناد تخنیکي وزارت فایدامه تسلیم نه سي، په آینده کې به وزارت فایدامه د دې ترمیم دپاره به ډېر مشکل چې دوی اجراتو اقدام وکړي. او دومه خبره دا ده چې موږ ته معلومات نشته چې دا د کومو قراردادیانو لخوا دا سرکونه جوړ سوي دي، او د دې قراردادیانو لپاره چا پیسې ورکړي، څومره پیسې ورکړي دي، آیا دا پیسې چې ورکړ سوي دي په مقابل کې قراردادیانو دا خدمات ختم کړي دي، نیم کاره پاتې دي، قرضداري د چا سره ده، څوک باقي دي، څوک فاضل دي؟ یعنې په آینده کې دا خو د موږ ملي سرمایه ده، باید موږ ته تسلیم سي وزارت فایدامه ده. هم اسناد، هم شرکتونه، هم تصفیه د حسابونه. متاسفانه تر اخره وخته پورې زه په وزارت کې د اسناد او دا مسایل وزارت تسلیم نه سو. وخت دا وزارت ته تسلیم نه سو، یعنې دا سرکونه بې سرنوشته پاتې سو. دا د یو مسله. بله، او اکثرا دا سرکونه چې د قراردادیانو لخوا چې قرارداد کېده، او هغه سرکونه چې د وزارت لخوا نه جوړېدل او تدارکاتی مسائل دی وزارت لخوانه تلل، دا ټول مملکت ته معلومه ده چې موږ شرکتونه دی موږ نوی و، ټول نوی شروع کړی و په کار باندې. دوی په تخنیکي چارو کې ډېر ضعیف و. له ده خاطر باندې هغه کیفیت چې باید موږ ما لاس سره وړوی، هغه کیفیت ناممکن دی. مهین صاحب بښنه غواړم، یو تخنیکي پوښتنې ته باید ځواب ورکړو مخکې له دې نه چې باید لیدونکي پوه شي د سړک عمر څومره یي. رښتیا دغه سړک په څو کټګوریو سره ویشل کېدای شي، عمرونه یې څومره یي چې بیا موږ دې ووایو چې نن موږ دا راپور کړو چې د افغانستان سړکونه د خرابېدو په حال کې دي. وګورئ، 16 کاله نه دي تېر شوي، داسې سړک به نه وي چې په لومړي کال کې دې جوړ شوی وي تر ننه پورې. داسې سړکونه دي چې 2 کاله 3 کاله شوي دي او اوس یې موږ د خرابېدو خبرداری ورکوي. د سړک عمر څومره ده؟ دا داسې زه به په مجموع کې تاته خبره وکړم چې څه ساختمانونه چې جوړېږي، چې سړک هم په هغه جمله کې راځي. دا ساختمان چې مجرد چې اوس دا تعمیر ته تکمیلیې، ختم کوي او له دې نه د تا عمله د بازسازي د دې نه خارجېږي او تعمیر تسلیم اخیستل کېږي، په سبا باندې د دې حفظ مراقبت شروع ده. اینه داسې نه ده چې هغه ته په انتظار باسي چې څومره وخت بعد باید ته حفظ مراقبت یعنې شروع کړي. هر سرک هم داسې ده، مجرد سرک ساختمان ختمیږي د ده حفظ مراقبت د څنګ سره چالان ده. په دې معنی باندې چې وخت سرک ختمیږي که ساختمان ختمیږي، هغه بار کیږي، دغه هدف تاسې داسې جوړ سوی ده، دغه هدف دغه لوډ دی راځي، ترانسپورت پی تیریگی، تعداد موتور پی تیریگی، تعداد توناج دیگه توناج دی پرده دیزاین سویده، آغا توناج پی تیریگی، آغا سرعت سیده سرک پا دیزاین سویده، پا آغا سرعت پا موتور پی زی، در طول آغا شانده چه پا دیزاین که پا نظر که نول سویده، او او بگوری سی داغا دیزاین سی سویده، در سرک وقت سی عملا استفاده ترکیگی، کم نواقصات را مزدکی. چې هغه نواقصات باید په شکل د جاري همروزه بررسی سي او د هغه جله ونیول سي. دوم خبره دا ده چې مثلا بعد 2 کاله کم له کمه باید سرک عمومي او سرویس په کوم قسمت سرک ډېر تخریبات درزونه رامنځته سوي دي او علت چی و، هغه ځایونه باید سي د ترمیم سي. او بعد 15 کاله باید سرک عمومي یوه رویه وخوري، عمومی یا لایه باید پی ولویگی. که دا لایه پی ولویگی نلویگی دا سرک لبای نزی. هر پینز کالا باید. نو پا دغا اساس را که دغا پروگرام تعقیب نسی سرک لبای نزی. او متاسفانه کم سرکونه سی پا افغانستان که جور سوی دی دغا دری وال مرحلی پا دی بانی نتید بقسه. نو پا دی خطر بنده لوی خطر موجوده، لوی ترس موجوده چې هغه په میلیاردونو ډالر په دې سرکو باندې لګېدلي دي، دا سرکونه به یو دم سقوط وکړي، یو دم به دا سرکونه خراب سي، چې بیا بیرته د هغومره پیسو ته ضرورت سي موږ باید علت همدا ده چې مراقبت باید یو له جدي هدفونه او ستراتیژي نه د سرکو په حصه کې حفظ مراقبت سرکو ده.
علتونه څه دي چې ریښتیا هم اوس افز مراقبت نه کیږي؟ د پیسو، د مرستې، یا د بودیجې کموالی، که بیا هم دلته ځینې نور مسایل؟ موږ په هغه وخت کې په وزارت کې یو ستراتیژي جوړه کړه د حفظ مراقبت سرکو په خاطر باندې. بله موضوع چې موږ ورې په نظر کې ونیوله چې وخت چې ستراتیژي جوړه سوه، ستراتیژي باید د کاغذ په مخ پاته نه سي، دا باید تطبیق سي. وخت چې هره ستراتیژي چې تطبیقیږي د هغې دپاره پیسې ضرورت دي. موږ د دې له څنګ سره پیشنهاد صندوق د سرک وکړ چې نه موږ سیستم را جوړ کړو چې خپله صندوق د سرک ایجاد سي، او د دې له څنګ سره چې صندوق د سرک هم ایجاد سي، سرک ترمیم سي، جزې بل څه ده، تخنیکي مسله ده. یعنی موږ داسې یو سیستم رامنځته کړ چې یو انسټیټیوټ تخنیکي د سرک منځته راسي. متوجه سئ؟ دلته کسان کدرونه باید وروزل شي، کدرونه باید وروزل شي چې هغه مجهز په ټکنالوژي او سیستم مډرن نن ورځي. دا درې واړه شیان چې موجود نه سي، نو په دې سرک موږ هر کار چې کوو ناقص. نن موږ لرو دغه څه؟ نه. نو متاسفانه چې موږ له بد حالت سره مخ یو. بله، ولې دغه شیان چې زه ګورم تر ننه پورې ما کوم معلومات زه نه لرم، فکر کوم چې دغه شیان په کاغذ مخ پاته سوي دي. ستراتیژي جوړه سوه، اما متاسفانه صندوق د سرک نه سي جوړ، او د دې له څنګ سره انسټیټیوټ تخنیکي هم نه سي جوړ. بل مشکل د موږ دا ده، موږ مثلا په هغه وخت کې چې زه سرپرستی وزارت وم، ما رئیس جمهور وزارت ته دعوت کړ، له نورو پیشنهادو په جمله کې یو پیشنهاد مې دا و چې زه ما غوښتل چې وزارت خودکفا کړم، چې نو وزارت خپله عاید ولري، او په آینده کې وزارت وکولی شي دغه لویه سر ملي سرمایه خپله باندې یو ځمه رقبت کړي. او منګل صاحب اجازه راکړئ چې څنګه کولی شو خپله وزارت خودکفا شي، او ګویا یو ډول په یو تصدۍ دی واوړي که نه؟ دا تاسو نظر لرم، له ځان سره یو لنډه وقفه لرم. درنو لیدونکو، ستاسو ملتیا غواړو، بیا راګرځو.